بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو دوا پدوا والو سره خبرې کول غواړم یو دا چې څنګه تاسو مونږ ټول ته پته چې یو ځل بیا حکومت د کرونا والې سره په خلکو کې د سیاست را بیدارولو هڅه کوي نو په دې کې یو بدقسمتي هم ده اوس دا رښتیا دی یا دروغ دی کرونا شته یا نشته خو د ریاست د حکومت دی موجوده انتظام د خلکو په زړونو کې دومره شکونه پیدا کړي دي چې خدای مکه ککرون نشته هم نو خلک په دې یقین کول ته تیار نه دي او اکثره چې موږ خلکو سره میلاویږو سره د عامو خلکو سره نه بلکې خپوهانو خلکو سره نو هغه دا غني چې کني حکومت د اپوزیشن د تحریک نه د ځان د بچ کولو یا د خلکو د توجه بل اړخته د ګرځول د پاره یو ځل بیا د کرونا د دویم ویو یا د دویم لیر خبره کوي سکولونه بندي کالجونه بندول طرف ته ځي په جلسو جلوسونو باندې بندیزونه لګي نو ډیر زیاته د بد نصیبۍ او کم نصیبۍ خبره ده چې که خدای مکه دا حقیقت دی نو بیا ولې زمونږ خلک په دې باندې یقین نه کول ته تیار نه دی او د هغې شاته د حکومت ارادې دي د حکومت عزائم دي د حکومت ناکامیانې دي د حکومت پالیسیانې دي چې خلک یې په دې مجبوره کړی دی چې د یو خبره صحیح هم ده چې په هغې باندې شک وکړي او کله چې خلک شک کوي نو که بیا دا کرونا یي هم نو د هغې د احتیاطي تدابیرو دپاره چې کوم یا د مخنیوي دپاره چې کوم احتیاطي تدابیر پکار دي په هغې به هغسې قطعا عمل ونه شي ځکه چې د خلکو د موجوده حکومت په عزائمو باندې په ارادو باندې شکونه دي دویمه مهمه خبره تیر درې څلور ورځو کې بلکې هفته به زه ویم سیټ وقار په حق ورسېدو د کرونا د لاسه بیا ارشد وی چودري چې هغه د جیو نیوز خبریالو یا انکرمو هوسټ د پروګرام هم هوسټ کو هغه په حق ورسېدو د کرونا د لاسه او بیګا خادم حسین رضوی چې کوم دی هغه په حق ورسېدو دلته د بدنصیبۍ خبره دا ده چې د ملک اکثره خلک د هیواد اکثره خلک چې هغه تاسو نږدې ملګري به تاسو ګورئ پایې کې به لوستي خلک وي پایې کې به پوهه خلک هم وي هغې اوس هم دا شک کوي چې د دې شاته خدای مکه ګنې یو بل څوک دی چې د کرونا په اړ کې د کرونا په صادر کې د کرونا په پرده کې خپل مخالفین لرې کول غواړي نو دا دواړه نقطو ته که سوچ وکړو بطورې سماج مونږ بطورې افراد بطورې معاشره او بل طرف ته یعنی لنډه خبره ده چې دا زمونږ بدقسمتي ده او دا زمونږ د ادارو ناکامي هم ده چې هغې د خپلو حرکتونو په وجه باندې هغې د خپلو کړو وړو په وجه باندې د اپوزیشن د دبا وهلو دپاره د خلکو د انګیج کولو دپاره خلک په یو بله معامله کې د مصروف کولو دپاره که ښه اقدام هم کوي مثبت اقدام هم کوي نو هغې ته خلک په منفي سترګه باندې ګوري هغې ته خلک د شک په نظر باندې ګوري نو دا هغه د دې موجوده هایبرډ رژیم منفی اثرات دي چې په سماج باندې کیږي خو دې مکه دغه زمونږه قومي سلامتۍ ته د قومي سلامتۍ ادارو ته خطر هم ورمخامخ کوي او نس د غیر ریپوټیشن یا د غیر ایمیج هم په دې طریقه باندې خرابېږي نو غیر لم لک د حساسیت نه کار اغستل پکار دي او بل د کرونا والی سره چې کوم خلک د شکوک او شبهاتو اظهار کوي نو دا د خلکو د ژوند او د صحت سره بنیادی سوال طرف ته موږ مخامخ کیږو هغه بنیادی خطر ته مخامخ کیږو نو حکومت د ریاست د ریاستي ادارو ذمواری ده چې هغه په خلکو هغه داسې اقدامات وکړي داسې اقدامات نه بیا ډډه وکړي چې هغه په خلکو کې شکونه پیدا کړي او داسې اقدامات وکړي چې هغه د خلکو اعتماد په حکومت په ریاست په ادارو باندې بحال کړي نو دا دوه واقعیتونه تاسو اندازه لګولی شئ چې د خلکو په انتظام حکومت په انتظام انصرام د ریاست په ادارو څومره اعتماد دی د لنډ وخت دپاره د وخت را کولو یو جهان مننه.